سهر مو په خیر وو 15 سال وخت دقیقې دي ان شاء الله چې روغ جوړ سي معلوماتي برخه او مین اکبري هم استودیو تر اغله دغه برخه به تاسو ته وړاندې کی منستر دې مش ساده په خیر ډیره مننه شکر جن ساده په خیر خپل خیر ساده شکر شکر اش مجان خپل خیر ډیر ښه درنو لیدونکو زما سلامونه او نیکه لی هم مونږ نه هله چې روغ جوړ سي او خیر سهر مو په پیل کړی وي نن می هم د صحی برخه څخه معلومات چمتو کړی هله چې تاسو د پام وړ وګرځي دا چې په دې ورستیو کې البته د ډیر وخت نه ډیر کسان په فشار باندې اخته دي هم د فشار په ناروغي باندې د فشار ستونزې ورته رامنځته شوې دي ډیر وخت یا فشار لوړ وي یا هم ټیټ وي نو دا چې څنګه کولای شو خپل فشار نارمل یا هم نورمال او ساتو نو باید څه وکړو لاملونه یې څه دي موږ تاسو څنګه د همدغه ستونزو سره مخامخ کیږو په پیل کې به زیاتونه وکړم دا چې فشار په ځینې وخت کې ناروغي هم ورته ویل شي خو په ځینې حالاتو کې چې دا نورمال حالت ده چې په یو کس باندې راځي او ځینې کسان چې د عادت شوی دي یعنی ورته بيخي د ناروغي په شکل سره چې انده کې دوی لکه تشویش وکي یا هم د ځینې خوړو خوري فشار یا ټیټي کې یا هم فشار ډیر زیات لوړيږي نو په دې حالت کې ورته ناروغي ویل شي خو لیکن بغیر لاغنه نورمال حالت د فشار دا چې ډېر کسان والد فشار سره مخامخ کېږي لوړ فشار سره دا چې لاملونه یې څه دي په پیل کې لاملونه ته اشاره وکړم د لوړ فشار یوازې لامل دا ده چې کله چې عمر د ډیر شونه لوړ سي په دې وخت کې ډېرې کسان د فشار د ناروغي سره اخته کېږي د فشار سره مخامخ کېږي یا فشار ډیر زیات ټیټ وي یا هم فشار ډیر زیات جګ وي او بل دا چې وزن د هغه کسانو وزن چې ډیر زیات ده نو هغه فکر کوي ځینې کسان فکر کوي چې ولدا ډیر قوي دي یا هم د دوی وینه زیاته ده نو د دوی فشار باید همیشه نورمال اوسېږي خو لیکن نه برعکس هغه کسان چې وزن یې کم ده د هغو کسانو وینه ډیره وي ډیر قوي وي ډیر پیاوړي وي هغه کسان چې وزن یې زیاته هغه بیا برعکس ضعیف وي یا هم د بدن وینه یې هم کم وي ډیر وخت د فشار د ناروغي سره اخته کیږي خو لیکن ځینې کسان داسې هم شته چې وزن یې کم دي وزن یې کم دي خو لیکن د بدن هغه کوم ویټامینونه او مدني موادونه پوره نه وي نو د سترګو حلقې تورې وي یا هم د سترګې چې د سترګو سپینې چې کوم دي دا زیړ وي نو همدغه کسان هم ډېرې د ټیټ فشار سره وي مخامخ وي فشار ډېرې وخت ټیټ وي خو هغه کسان چې کله لږ غوړین خواړه خوري یا هم ورسره لږ قوي خواړه خوري نو دوی سر یو ډول ګنګس کیږي سر ګنګس سره مخامخ کیږي یا هم سترګو باندې یو ډول تیار راځي دا ضعیفوالی نښې هم دي خو لیکن په ځینې وختونو کې کله چې فشار ډېر جګ هم سي لوړ هم سي نو په دې وخت کې هم همدغه علائم یا هم همدغه ستونزې رامنځته کیږي او د زړه ډیر بدوالی هم د جګ فشار یا هم د لوړ فشار نښه ده نو تاسو هڅه وکړئ کله چې ډیر مزربت کیږي لږ مالګه د لیمو سره راوخلی وی خوري یا هم د لیمو په اوبو کې لږ مالګه اضافه کړئ که مالګه ونه اوسېږي یا شات یا لږ خواږه اضافه کړئ همدغه د همدې له امله کېږي چې ستاسو فشار نورماله شي او ستاسو روغتیا هم ښه اوسېږي او تر څنګ که څنګه چې مخکې مې د غوړونو خوړو اشاره هم وکړله ډیر خواږه هم د فشار د لوړوالي لامل کېږي تاسو هڅه وکړئ چې په خوراک کې مو مثلا تغییرات راولئ نو زمونږ اوساسو پروختیا باندې زمونږ اوساسو خوراک د خوړو خوړل مستقیم اغیز لري هڅه وکړئ کوم خوړو چې په تاسو باندې مثلا د زړه د بدوالي لامل مشو یا ورسره الرژي یا حساسیت مو پیدا کو هڅه وکړئ چې ترنه ډډه وکړئ او نوري ونه خورئ ځکه چې د فشار ناروغي مو ډیر زیات پرمختل کیږي همدغه چې بیا به هیڅ نشي کولای چې کنټرول کړي او همدارنګه همدغه د فشار کوم ستونزې چې دي نه تنها دا چې په ځوانانو کې په هغه کسانو کې چې عمر یې زیات رامنځته کیږي حتی په دې وروستیو کې په ماشومانو کې هم د فشار ستونزې لیدل شوي دي چې ماشومان هم ورسره مخامخ دي نو تاسو هڅه وکړئ چې خپل ماشومانو ته د ماشومتوب نه ښه تغذیه ورته ورکړئ یعنی کوم خواړه چې تاسو ورکوئ باید په سم توګه باندې په صحیح طریقه باندې ورته ورکړئ نو کله چې زموږ او ستاسو د بدن ویټامینونه او مدني موادونه پوره اوسېږي نه به د معدې تکلیف سره مخامخ یاست نه به د بډو تکلیف سره نه به هم د فشار او د هیڅ ډول ستونزو سره به هم نه مخامخ نو تاسو هڅه وکړئ چې خوړو کې متغیرات راولئ یو ښه رژیم ولرئ او همدارنګه د لوړ فشار او د ټیټ فشار لاملونه همدغه هم دي چې د الکول څخه ګټه اخیستل الکول یا هم د نشه یي موادو څخه استفاده کول یا سیګریټ او همدارنګه ترڅنګ نور نشه یي مواد چې دي د هم د فشار ستونزې رامنځته کوي حتی په دې اندازه باندې چې
ځینې کسان چې ډېر ضعیف وي که د الکولي موادو څخه ګټه واخلي یا ترینه کار واخلي نو حتی د دوی فشار سقوط کوي، حتی د مغزي سکتې لامل هم کیږي. نو تاسو هڅه وکړئ کله چې فشار ټیټیږي نو د هوږې څخه په خوړو کې ګټه مه اخلئ. هڅه وکړئ چې د په کومو خوړو کې چې هوږه وي ترینه ډډه وکړئ، او تر څنګ یې ځینې نور مواد چې باید تاسو د هغو څخه ډډه وکړئ کوم فشار ټیټ وي. نو خدای مه کړه چې ذهني د مغزي سکتې سره مخامخ نه شي او کوم فشار ډېر زیات لوړ تللی وي. نو هڅه وکړئ په دې وخت کې د پروتین دارو او د قوي خوړو څخه ډډه وکړئ، بخصوص د وریجو څخه چې پکې نشایسته ده. نو همدغه باید د فشار د ډېر لوړوالي لامل کیږي. او بل دا چې د فشار یوازینی ډېر سخت لامل چې کوم ده، دا ده چې ذهني استرس، ذهني ستړیا. که تاسو جگرخونی یا هم خواشینی وکی نو هم دغه دام دی لامل کیږي. که تاسو د فشار د ستونزو سره مخامخ هم نه یاستئ خو لیکن ستاسو فشار به یا لوړ کیږي یا به هم ډیر ټیټیږي. هڅه وکړئ چې خپل ذهن خوشحاله وساتئ، خپل ځان خوشحاله وساتئ، هیڅکله به هم د فشار سره مخامخ نسئ. ډېری وخت زموږ ستاسو په کورونو کې چې میندې یا پلرونه دي یا هم نیا او یا هم نیکه اوسیږي، نو کله چې لږې جګرخونه کو خواشینی کو د هغوی فشار ټیټیږي یا هم لوړیږي. لامل یې هم یوازینی تر ټولو سرسخت همدغه بلل شوی ده چې خواشینی، ذهني استرس او ذهني ستړیا د فشار لامل ده. او همدارنګه تر څنګ یې تاسو هڅه وکړئ کله چې مو فشار ډېر لوړ وي په خوړو کې د ډېرې مالګې څخه ډډه وکړئ. د مالګه مه کاروئ که غواړئ چې فشار مو نورماله اوسیږي. که ډېر جیږي، ډېری کسان دغه عادت ده چې فشار یې هیڅ نه جوټیږي، ډېری وخت فشار یې ډېر لوړ وي، تاسو د هغو خوړو څخه ډډه وکړئ چې پکې مالګه یې ډېره مالګه البته کارول شوې اوسیږي. دا چې څنګه کولی شو د فشار مخنیوی وکړو، کومو فشار لوړ وي باید د همدغو خوړو د دغو لارو څخه تاسو ډډه وکړئ تر څو چې فشار مو نورماله شي. په خوړو کې ډېره مالګه مه کاروئ، او تر څنګ یې ډېر زیات غوړین خواړه مه خورئ، ډېر زیات سره کړي خواړه مه خورئ. او تر څنګ یې تاسو هڅه وکړئ د ورځې په لړ کې په کافي اندازه باندې یا هم په ډېره اندازه باندې اوبه وڅښئ. او تر څنګ یې هڅه وکړئ چې د ترکاریدارو خوړو څخه ګټه واخلئ، او هڅه وکړئ چې د میوې څخه ګټه واخلئ. او کوم فشار ټیټ وي هڅه وکړئ چې تاسو د داسې خوړو څخه ګټه واخلئ چې لږ څه نمکي اوسیږي، لږ څه ترش اوسیږي، لکه لیمو، نارنج، همداسې نور. او بل دا چې هڅه وکړئ چې جوش شوي اوبه تړ مې کړئ، او بیا هماغه تړ مې اوبه تاسو هر سهار مخکې له دې چې تاسو له خوبه څخه راپاڅیږي وڅښئ. او همدارنګه تر څنګ یې کله چې شپې له خوړه تاسو ویده کیږئ مخکې له خوب نه نیم ساعت مخکې تاسو یو ګیلاس شیدې وڅښئ، همدغه هم د ټیټ فشار درملنه کوي. او تر څنګ یې که تاسو د ټیټ فشار پر مهال باندې د زړه د بدوالي سره مخامخ یاستئ، تاسو هڅه وکړئ چې په مخ باندې یخې اوبه وشیندئ او تر څنګ یې کینئ. که ناست یاستئ په ناسته مو بیا هم زړه بدیږي، خیر ده، لږ سملئ یا هم پښې مو اوږدې کړئ، خلار په راحته توګه باندې کینئ او یو ګیلاس تړمې جوش شوي اوبه وڅښئ تر څو چې ټیټ فشار مو هم نورماله شي او هیڅکله هم د همدغه ستونزو سره مخامخ نه شي. هیله ده چې معلوماتي برخه مو خوښه شوې اوسیږي. تاسو ته ښه وخت. مننه، ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ.